فتاسو کې به اکثر دوستانو دی 1G 2G 3G 4G 5G په اړه اوریدلی خو به وي. نو آیا تاسو ته پته ده چې دا څه ته وایي؟ که نه وي نو دا ویډیو تر اخیره پورې وګورئ، ولې چې زه په دې ویډیو کې تاسو ته ښایم چې 1G 2G 3G 4G 5G څه ته وایي، دا کله اولی په وجود کې رالی. السلام علیکم، زیم احمد او تاسو ګورئ سمارټ افغانستان. دوستانو د خر سره مخې به په جی باندې پوه شو چې د هر یو نمبر نه شاته جی ولې راځي. د جی مطلب دی جنریشن یا نسل. نو دوستانو زه به تاسو ته ووایم چې کله هم په ټلیفونونو کې نوي تخنیکونه راځي نو هغه ته لیټیسټ جنریشن سمارټ فون ویل کیږي. د وخت سره سره د هغې سایز او شکل هم بدلیږي. نو دوستانو زه به تاسو ته ووایم چې په وایرلیس ټلیفونونو کې لومړی 1G ټلیفون و چې هغې به په انالاک سیګنلو کار کاوه او دا تقریبا په 1980 کال کې راوتی و. د دې سپیډ لیمیټ و 2.4 کې بی پی ایس. نو 2.4 کې بی پی ایس ډېر کم سپیډ وي، خو خیر په هغې وخت کې د فرسٹ جنریشن کم ټلیفون چې و په 2.4 کې بی پی ایس سپیډ باندې به کار کاوه. او دا تر ټولو نه مخکې امریکې لنچ کړی و. په دې کې ټولو کې خرابه خبره دا وه چې د دې بیټری کم ژوند چې و هغه به ډېر کم و، او د دې نه علاوه د اواز کوالټي او سکیورټي کوالټي به چې کومه هغه هم ډېره خرابه وه. نو دوستانو د تصویرونه تاسو وګورئ، کم چې دا تصویرونه دي د فرسٹ جنریشن ټلیفونونه دي. د دې نه پس بیا 2G راووتو یا سیکنډ جنریشن. 2G په 1991 کال کې جی ایس ایم سره راووت، کم چې ډیجیټل سیګنل به استعمالوه. دوستانو د انالاګ او ډیجیټل سیګنل په اړه ځانته ویډیو درته جوړوم تر څو تاسو په ډیجیټل انالاک سیګنلو باندې پوه شئ چې دا څه ته وایي. نو د سیکنډ جنریشن کم ټلیفونونه چې وو د هغې سپیډ به 4.6 کی بی بی ایس. 2G تر ټولو نه مخکې په فنلینډ کې لنچ شو، کم چې کیمرا، ایس ایم ایس او ایمیل سہولتونه پکې موجود وو. او د 2G نه پس بیا په 2000 کال کې تھرډ جنریشن ټلیفونونه راووتو. نو دوستانو د 3G په ذریعه باندې مونږه غټ فایلونه، آنلاین گیمنګ، ویډیو کالینګ کولای شو، او د دې سره سره نور پکې زیات سہولتونه رامنځته شول. 3G نه پس تقریبا په 2011 کال کې 4G لانچ شو. د 4G سپیډ د 3G په نسبت لس چنده زیات دی. د 3G او 4G ټلیفونونو مینځ کې فرق دی، کم چې د 3G ټلیفونونه دي هغه د 4G په نسبت آسان اخیستی کیږي. د 4G نه پس اوس 5G راووتو، کم چې صرف په ځینو ملکونو کې فعال دی. ویل کیږي چې د دې سپیډ بی حده زیات دی. صرف په څو سیکنډو کې تاسو کولی شئ چې 2GB 3GB ډیټا په اسانۍ سره ډاونلوډ کړئ. ګورو به چې مونږ ته کله را رسیږي. دلته او تر اوسه پورې 4G هم نشته، چې دا هم صرف په یو څو ولایتونو کې دی. نو ګورو به چې زمونږ د انټرنیټ د سپیډ څومره کله حل کیږي. دوستان، سمارټ افغانستان یو نوی چینل دی چې کوم به تاسو ته ټیکنالوژۍ په اړه هر قسم نوی معلومات په خپله ژبه وړاندې کوي. تر څو تاسو د دې معلوماتو نه بې خبره نشئ نو دا چینل در سره سبسکرایب او بیل آیکن هم کلیک کړئ.